په میګر سره د پرزجاتو چیک او د چیک د استعمال طریقه نن به موږ ورته چې داس دا کو چې څنګه موږ کولای شو په میګر سره د برق پرزجات د الکترونیکی پرزجات چې دی یا برقی پرزجات چې دی په دې بعض وسایلو کې په بورډو کې په تلویزیون او په شکل چې راغلي دی په ایمیج سویچار په دې ټولو کې موږ څه ډول کولای شو چې په میګر سره دغه پرزجات چیک کو. اول خو به موږ تاسې میګر وپیژندو چې په میګر کې په کوم ځای کې موږ تاسې دغه پرزجات چې کولای شو. په میګر کې د دغه خانې څخه تر دغه خانې پورې دې خانې ته چی شي وای؟ دې خانې ته د بیپ یا بزرخانه وای. دغه چې دلته درېږي دا اوس د بیپ یا بزرخانه شوه. د دې څخه وروسته که چیرې موږ دغه ووپسې اوس د چیشي خانه شوه، اوس د ډایوډ ولټ خانه شوه. وینې دلته د ډایوډ ولټ علامه هم راوړې ده، اوس دا د ډایوډ ولټ خانه شوه. او د دې څخه وروسته بیا که دا خانه ای که دا خانه ای که دا بیا اونس نی دا اونس دی. په دې کې هم موږ ورته سي پرزجات چی کوای سو. نو موږ ورته سي اول باید دا خانه و پیژندو چې دغه ځای څخه تر دغه ځای پورې پرزجات چی کوای سو. مثال شارټ شې چې دی په دغه بیپ کې کتلای سو، ډایوډان چې دی بیا په ډایوډ ولټ کې دا به پسې ورو بیا ډایوډان کتلای سو. دغه رنګه کپیسټران هم په ډایوډ ولټ کې کتلای سو او بعضې نور پرزجات هم په دغه ډایوډ ولټ کې کتلای سو. او شارټ شان موږ ورته سي بېرته دا بیپ و د دغه بیپ په خانه کې موږ ورته سي شارټ شي معلومولی سو. او نور لکه ریزنسونه دي یا اروی دي یا دا شان چې دي هغه چې بیا موږ ورته سي ګورو هغه په څه شي کې ګورو، هغه هر یو ځانته شمارې لري. دغه شمارې موږ ورته سي باید یاداش کړو یا په دغه پوه سو چې دا شمارې په څه ډول یا څو شماره باید چې دغه پلانکۍ ریزنس څو شماره راوي دا پلانکۍ یا رود څو شماره لري راوي. هغه موږ ورته سي باید وختي لا په پوه یو. په ټلیفون کې هم داسې اپلیکیشنونه شته چې هغه شمارې موږ ته راښيي چې د دغه ریزنسو یا د دغه ارو شمارې چې موږ ورته سي وو هغه موږ ورته سي په ټلیفونانو کې داسې یو اپلیکیشن دی یا پروګرام دی هغه موږ ورته سي ته راوړي چې دا دغه دغه دی. نو دا موږ ورته سي هر دانه هر ریزنس یا هر ارو خپل پر خانه باندې بعض لږ اندازه شماره دی بعض ډېر اندازه دغه موږ ورته سي ته راوړي. نو دا به ټوله دا څه شي دي په دغه ازایو کې موږ ورته سي پرزجات چي کوای سو. دا خو د میګر خانه سوه. اوس راځو مثال دغه بورډ ته. موږ ورته سي په عملي طریقه په دغه بورډ کې وایو دغه بورډ ته راځو. دغه بورډ چې دی موږ ورته سي دلته د مخه درته ووایه چې پرزجات موږ ورته سي مکمل باید وپیژندو. اوس موږ زه تاسو ته دغه پرزجات په دې بورډ کې ګرده درته تشریح کوم چې کوم پرزجات دي. اوس دغه چې دی پاور ترمینال یا جنکلیټ دی. دا چې دی دا د شارټ په وینې چې داسې غږ وکړي یعنې شارټ دی. دسې که دغې دلته باید کې پر چه شي ولاړې پر بیپ پر خانه ولاړې میګر د شارټ دغه دا چې دی اروی دی ډبرې دی آر وی م ورته وایي دا کپیسټران دي. نومان باید کې موږ ورته سي نور ټول زده یي او د چیک طریقه هم زده یي. دا اروی چې دی دا هم د بیپ په خانه کې کتلی سو. دا کپیسټران چې دی دا هم د بیپ په خانه کې کتلی سو. هم یې په ډول لوډ کې هم کتلی سو خو د بیپ په خانه کې هم کتلی سو. دا چې دی دغه څه چې راځي بیا پسې دا آر جی وي دی. دا آر جی وي موږ په چه شي کې کتلی سو. آر جی وي موږ ورته سي دا په اونس کې ګورو. آر جی وي په اونس کې هغه خپل شماره دلته اونس دغه ځای ته وایي وینې په دغه ځایو کې کتلی سو. خپل مشخص شماره لري یا شماره موږ ته سه معلومیږي چې په دغه شماره کې باید کې دا وشي. دغه څخه وروسته دا ریلی وي دي. ریلی وي موږ ته سه په چیش کې ګورو. ریلی وي بیا موږ ته سه په بیرته په بیپ کې ګورو. دلته په بیپ په خانه کې که چیرې د شارټ جواب وویل دلته ریلی دلته را پایه راوتلی دي. دا که د شارټ جواب وویل نو شارټ دی. دا ریلی وي اول خو په سترګه معلومیږي که دا ریلی وي دي که دا آر جی وي دي. که په سترګه نه معلومېدل نو د شارټ جواب چې وویل بیا معلومیږي. دغه څخه وروسته ګوره دغه دام کاپیسټران دي. دغه ټول کاپیسټران دي. دغه کاپیسټران دي. دا کاپیسټر دي چې هم کنډکسران ورته ویل کېږي هم کاپیسټران. دغه کنډکسران او کاپیسټران هم موږ ورته سي هم په بیپ کې کتلی سو. دلته که شارټ دلته بیپ هم راوړي داسې بیپ د بیپ غږ کوي او که دغه داسې د بیپ غږ کوي او که دغه په ډایوډ ولټ کې هم کتلی سو. په ډایوډ ولټ کې څنګه ګورو کې چیرې شماره پورته کړله بیرته ایله کړله خو صحیح دی او که شماره ایله نه کړله پر هغه شماره معنا دلته ودرېدی مګر نو بیا غلط دی. دغه څخه وروسته مثال دغه ای سي ده. دا غټه ای سي ده. دا څنګه ګورو دا موږ ورته په ډایوډ ولټ کې ګورو. دلته دا پر ډایوډ ولټ کې درو دا دلته یو پایا پر دا توره پایا د ما دا تور دغه د میګر د مابینس په پایا درو دا بل بیا پر دې بغل پر پایا کې دلته تر څلور سو څلور نیم سو څخه 1500 پر جواب راوي. دا صحیح ده او کې جواب یا کښته یا پورته یا غلط ده. دا باید موږ ته وختي لا معلومي چې دغه جواب باید کې راوي. اوس ته څه ورته غواړي دا غزا چې کوم
Alte de tot ce jau abraul pe megar că de 50 sau să treci par sau și 50 sau să 50 sau și par jau abraul. Ci da ni-a de sigi de da jora da. Dacă da i si de da i si de da găsi tola da da găsi mai mijă. Bazi i sani de la cu cine că i sani de la că da i da la PC da. Da bia pe cișki mai mijă, da bia pe bip ki mai mijă, că ci ridul te de bip jau o ki misal. Da birta de bip hanie taru, alte misal de te de bip jau o ki. Ha. Da, e de șart, da. Pe eu apaia, pe eu hana ești, da, bă, apaia, da, nu ru sur guru, ci bip, jaga, ok, șart, da. De atât, băi, chitați mă, tu odi, o să ce. Deci, nu-i da, mi-a gărla, nu-i mă hpala să răgenge de li, de tati gori, da, mi-a gărla, nu-i mă hpala să răgenge de li, da, am șart la maur, că e. Da, mi-a gărla, da, eu le-n, băi, pe eu apaia, e băl, pur băl, paia. Da, gata, că urusă, da, ga, ce de, da, rezon sună, de misal. Rezon sună, bea mujul tău, pe și mara, și marie, cu guru, de ce e raru, de și mara. دلته شمارو خانو ترارو چه شمارا یا دا خالی ساده اونس په دې کې موږ تاسو ریزنس ریزنس چې دی ار دلته پردا اثر باندې شمارې لري دا شمارې به موږ تاسو په موبایل کې یو اپلیکیشن دی د اس ام ډی ریکارډر په نامه دی کې کلکولیټر په نامه دی په هغه کې موږ تاسو دا ریزنس څه کوو دا شمارا ورکو الته موږ تاسو ته وایي چې دا باید دوه غند شمارا وای ولې دا غا ریزنس ریزنسونه به خېډی لري دلته دا ټول ریزنس خو شمارې نو موږ تاسو نه مال میږي چې دا دوه غند جواب باید وای الته چې وای بار الته جواب راکړي چې دا باید سر شمارې جواب وای یا رسول الله سی رسول دوا نو دلته چې دغه کو دلته ورته وګورئ عادي څوار یو سول نه څلوش اشاره شپږ جواب وویل دا په هغه اپلیکیشن کې د موبایل ګور کچیر دغه جواب وویل سیدې څو په اپلیکیشن کې کوم مشت وویل چې دا باید یو دونه جواب وای نو سیدې او کچیر جواب یا شماره تر هغه کم یا لوړ و نو بیا غلط دی دا د ریزنس وسو اروی دی دغه ویني دا اروی دی ته وای اروی دا هم د ریزنس په شکل دی او دغه سی په دغه اونس په دغه کې ګور په میګر کې دغه سی د اونس په خانه کې کتل کیږي دغه ته خو روس دا کوبلران دی دا کوبلران دی ته بعضی خلک اسیانی موایي خو کوبلران مو ته وای کوبلرم کوبلر به داسې معنی میږي مثال دغه یو دغه دی پر یو خانه و درول دا بل د دوه دوه پایو سره ګوره کچيري دا دوه پایي او دا دوه پایي باید کی سره مساوی او دریمه پای شماره دلته غا اندازه د شماره باید دلته په میګر کې د دریمه پای د پورته تر دې مخالف یان د دوه دوه پایو سره بیا سیدی او کچيري درې سره سره دغه و برابر و نو مخالف نو بیا دا کوبلر غلط دی دا دغه دی داغه څه خو روسه بیا دغه زینر دی ته وای زینر یا دای ورډ زینر دای ورډ زینر موږ په هغه ډول سره ګورو مثال دغه دا سپایا ډایورټ زینر ورته وای دغه تور چې دی پر دغه یو ځای درو دا یو خانه باید موږ ته جواب وای ته وګوره مګر ا دې جواب وویل یو زرو سل اشاریه دوا جواب وویل دا بل خانه باندې برته دا سور درو پر دا بل خانه باید چې جواب ونه وای که بیا جواب وویل غلط دی دا ودان چې دی همیشه دا غسه اوس دا هم ډایورټ دی مثال دا هم ډایورټ دی دا هم ډایورټ زینر دی دا ډایورټ موږ چې کوو دا ډایورټ باندې تور پر د امن پی دا ډایورټ بیا دلته ګور من پی د غلری دا سره دلته یو سپینه خانګه کلری چې دا د من پی معنی ورتي تور باندې موږ ته دلته ودرو او دا سور چې دی الته د من پی پر خانی درو سور د مثبت پر خانی الته لانی درو جواب دلته موږ چې وای ک مو چیرې دلته سره واړو سور د من پی پر خانی ودرو او تور دغه پر مثبت ودرو جواب بیا هم ویل نو دا ډایورټ غلط دی نه دی سم دا د ډایورټانو طریقه ده او دغه پی دغه ایسیانی دی دغه ایسیانی هم په دغه ډول سره دغه کیږي چې دا دلته موږ یو پر یو خانه یېږو چې چیرې جواب ویل پر د نورو خانو باندې نو دا ایسی چې د شرط پر دې خو هم ګورو دا خو د خانی د پایې دی د دې خو د مشر ګورو چې چیرې جواب ویل شرط ده او که چیرې جواب ونه ویل بیا سیده دغه یو خبرې تم باید چې متوجه و سیده دغه انسان چې دی بعضی وخت دغه یو پایا چې دی یو پایا جواب ورسره وایي یعنی بیپ کوي په میګر کې پروا نه کوي او که چیرې دا نور پایو هم بیپ ورسره وکړي نو بیا شرط ده دغه څه خو وروسته دغه هم دا خو من درته دغه کې دا کاپیټران دي دا دغه کیږي بل شی به ان شاء الله نه پاته دا ترانسفورمر
دا ترانسفورمر دی. ترانسفورمر خو اوله په سترګه سره معلومیږي چې ما سي دا بورډ خلاص کو دا شي دغه چی چوتو ګورو معلومیږي چې ترانسفورمر ولا سوي دی. کاغه نه یې داغه څه خو ورسته بیا ترانسفورمر موږ شهر چی شهر ترانسفورمر دلته خو پایې راوتلی دی. مخ په مخه سپایې سره ګورو چې چیرې د بیپ ژغ وکی دلته په دغه کې په میګر کې بیا شهر دی او چې ژغ ونه کی بیا نو جوړ دی ترانسفورمر. ترانسفورمر ان شاء الله په سترګه سره معلومیږي. داغه څه خو ورسته دغلته دا کیوګانې چې دي دغه هم دا سپایا کیوګانې دي. سپایا کیوګانې دي دا هم لکه دغه سپایا آسیانې دغه ماډل چې کېږي دغه سپایا آسیانې دي دا هم دغسې چې کېږي. څه کوو دغه توره پر دیوه دغه ودرو پر دغه یوې پایې او دغه سور چې دی پر دغه نورو پایو باندې ګورو دلته ها پر یوې پایې باندې جواب وایي پر دبل جواب پایې باید که جواب ونه وایي که پر دبل هم جواب وویله بیا غلط دی پر دبلې باندې جواب نه وایي داسې او یوې بلې خبرې ته متوجه اوسئ دا سپایا کیوګانې چې دي د دې په مابینځ کې یوه پایه بله راوتلې کله ناکله دا بیا جواب وایي هغه پروا نه کوي دا چې جواب ووایي دا پروا نه کوي دا پر بیپ باید چې ولاړ یې کیوګانې د بیپ په خانه کې کته کېږي د بیپ ږغ کې وکوي دا د مابینځ ږغ کوي دا پروا نه کوي دغه پایه د دې بغل او د دې بغل دی باید چې ږغ ونه کړي دغه پایه دا کیوګانې سوې دغه څه وروسته او دغه چې دي دغه دغم ریزنسونه دي دا هم خپل شماره لري د دې دا ریزنسونه د رنگ پر بر پر دلته رنگ هم لري مثال خپل رنگونه لري مشخص دغه ریزنسونه ریزستنس ورته وایي اصلي کې دغه هم په اپلیکیشن کې کیو شماره مشتی ستراشي نو کچیر دغه دغه و شماره مو ورسره برابر او بیا سیدی او کنه و بیا غلط دی دې ته ریزیسټنسونه وای دغه چی دی دغه هم دایودان دی دغه وینی دا تور دایودان څو شکلونه لري دغه دایودان دی دغه دایود زینر چې موټول دا دایودان دی دغه دایودان دی دغه دی دغه دی دا دایودان دی دایودان خو درته وایم مخکې چې همیشه داس چکیږي چې توره د منفي پر دغه درو او سوره د مثبت باید کی جواب وایي او که مخالف وو مکی سورمو پر مثبت کی او تور سورمو پر منفي کی تور پر مثبت بیا جواب وایل نو بیا غلط دی دا د دایوډام طریقه ده نور خو ان شاء الله شار شي مرشتي په بیب کې هم درته وایي چې مرشتي معلومو وز دالاین د دا جزای ستر دی زای پوری شارت دی یا ارت یا ارتباط لري کنه لري مرشتي چې معلومو هغه هم دلته په میګر کې د بیب په خانه کې دغه کوو سره باید کی دلته پر یو سر چورو دار شي چې ګورو دا بل سره پر بل سر کې بي پوکي بیا شارت دی یا ارت دی سره نو وستا ګوري دا لین چې دی دغه په ابتدی ځای تر دې ځای پورې دا ارت دی دا سوله د پرزجاتو چک ان شاء الله بل بدا شي نه پاته خو دغه یو خبره د دارې زنسونو اروي چې دی د خپل شمارې لري دا شمارې به تاسو په اپلیکیشن کې ګوري او دا نور شان چې دی دا لکه دارې لګانې دا دغه ترانسفورمر او دا به شان دا پستورګو هم معلومیږي که پستورګو نه معلومه ده دا خو بیا په شارټ کې مکتل کیږي او دا کاپستران چې سون کاپسترانم هم په بیب کې کتل کیږي شاټ هم په دغه کې کتل کیږي دا وډول کې کتل کیږي نو خو ان شاء الله دا شی شی بنې پاته دا بورډ چې دی ګوره په دې بورډ کې دا څه ټول دا شانې دا بورډونه بیا دا بیا بل بورډ دی په دې کې دا شماري دی دا هغه شی دا ریلې دا ار جی وی دی دا کاپستران دی دا کوبلران دی دا ګره چې په بورډ کې درته تشریح کړل په دې کې دا غسی دی دا ارو وی دی دا ریلې دا ار جی وی دی دا کاپستران کنډکسران دی دا ترانسفورمر دی دا آی سی دی دغه پیسیان دی دغه میسیان دی په دې بورډ کې دغه مثال دغه سی هغه کنډکسران دی خو صرف کې یو څه تغیر سره وکړي دغه هغه آی سی دی دغه هغه ریزیسټنسونه دی دا کوبلران دی دا ار وی وی دی دغه کوچنی کوچنی اگر ریزن سونه دی دغه او کوچنی ایسیانی دی ګر دغه شي دی ان شاء الله خو په دغه و بور کی چې متریکا په یو ځای کې زده کړل په ټولو ځایو کې په دغه رقم په دغه ډول چې کیږي د سینس کې دا لای چې موږ تیز په یو ځای کې په یو ډول چې کو په بل ځای کې په بل ډول باندې چې کو دغه دی دغه طریقه و ان شاء الله خو بیا هم که چیرې کوم مشکل وو یا دغه بیا هم بس راته ما چې تماس را سره نیسی نورمال ما سم وختم وشه دا چې پرتجات ډیر وو او دلته نسوي کېدل چې ټول په منظم ډول او مکمله تشریح کوم ځکه چې ویډیو ډیر غټېدل نو ان شاء الله پاینده کې به هر پرځ تاسو په جلا جلا ډول او په تفصیل سره تشریح کړو.